Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kullu sulama minan nas alayhi sadaqa. Ne insan ki sumra juru ne diye ne? Sulama aga duku te vele ki gijira dwe uze şevi jori ban vata ve kala jor vata ve. De badan ki ji sumra juru ne diye pa de bandi sadaqa da. Av de insan pa badan ki su juru ne? دریس و شپیتا دا حدیث کی رجی و صحیح مسلم کی دا حدیث تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی انہو خلق کل انسان من بنی آدم على ستین و ثلاثمائت مفصل انسان چا اللہ پیدا کرے دیں وقت دریس و شپیتا جوڑو میں سرے پیدا کرے سبحان اللہ دل خوان دور حدیث تے پورے بے کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فمن کبر اللہ وحمد اللہ وحلل اللہ وسبح اللہ واستغفر اللہ چاچی اللہ اکبر وی الحمدللہ وی لا الہ الا اللہ وی سبحان اللہ وی استغفر اللہ وی وعزل حجرا عن طریق الناس او شوکتا او عظما عن طریق الناس او دخل کو دلاری نے کانے لری کو یای غن لری کلا یای اڈوکے لری کو و امر بمعروف او دنیک عمل امری کو و نها او نها عن منکر او یاد بد عمل نے منو کلا عدد تلک الستین والثلاثمائة السلامة دمر عمالو کی لکتا دریس و شپیتے جورنو پاندازے باندی فَإِنَّهُ يَمْشِي يَوْمَئِذٍ وَقَدْ زَحْزَحَ نَفْسَهُ عَنِ النَّارِ نو دید زمکی پا دی مخبانی گرزی و دی جہنم ناوڑی دنی کارو نڑی گران دیگا سر الوزولی با میدان جہاد کی سدی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کم عمل ہوئی سبحان اللہ سم اگرانوی اللی دی سبحان اللہ سم رٹیم بھی لئی سم ربوج سم رمال سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر استغفر اللہ لارکی کانے پروتے اچھت کا لارکی گنا پرتے اچھت ہے لارکی شیشے پرتے اچھت ہے لارکی اڈو کے پروتے خلقو تکلیف ورکے اچھت ہے چاہتا دا خکا روح ہے سوکتا بدکار نمنک او دیسے بسی بھی آزا دس مکی پا دی مخ بگرزے او دی جہنم نبازات شوئے خدا حدیث ما دید پا روحی چی انسان کی سو جوڑی نہیں درے سو شپیتا او داد اللہ سبحانہ وتعالی یعنی عجیب طاقت ولی دا جوڑ نجو کڑی چی دا انسان پا دے حرکت کی دیتا سا مشکل جوڑ نش نو دا یو لاستے ورگوی دا گوتی دا سنگ تاویگی را تاویگی جی کم طرف تے تاوی او سنگ تاوی او چی کلا دیکی وڈوکی مات شی و بن مات شی و جوڑ مات شی و دا دنیا گھٹ اسپتال تاور شی اب اکی دن کلا راڈ لگے و کلا سیخ لگے و کلا سیشے لگے و کلا سیشے لگے نوی حرکت بنے کئی نیغ با دینی ولی صرف دادا چی ظاہری شکل با دی برا بری او کی دیش وقت تیرے دو سر بیدر شروع کی او کی دیش وقت تیرے دو سر دن ندا زی خراب شی او گٹھا بیماری شی جوڑے شی دیسم کی دیش او چی اللہ پیدا کی نو سپناشنا طریقو سر پیدا کی سوال دادے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا جوڑو میں بولی ذکر کی جب اسلی بانی دمرا صدقی دا جواب دادے بارک اللہ فیک چی دمرا قیمتی نعمت تعالی اللہ در کردے دی شکر ہم ادا کولی شکر ادا کولی دادی چی تا دا ہر بن و جوڑ دا ربنا سور کے صدقہ ورکی دا نعمت دا شکر دا کولو حق دار دی مدھا اللہ شکر ادا کار چی دا خیست نعمت تار ذر کردے او کم کم نعمت بدا اللہ رہے دا کم کم نعمت او دا انسان دے چی دینا شکر دے
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار إنسان ظالم نا شكر دي چي تبوس تيو كي كن أو بيزا مونك دي پختن نجري تبوس كو چي جون سنگ دي دم رغت فائل بسر دي شكو شكايتون برو دي جا ختمي يلي بس كفيلة و بس مديرة و بس و كمپنية و مسافرية و بچه و خزة و زو و مور و بلا الحمد لله و يخلين وانا ازمون بودی معاشره که در تکی در کبی استعمالی در الحمدلله و داره تموهم در ما خبری گوره بلکو سبینی در الحمدلله ما شاء الله سبحان الله در وسی دونکو معاشره که عمشیوی دیگر و دیکی یو در الله در رحم نباد لوی لاس عقده دی مسافره دی جلی خلیج ملکون در داخل کرائی بود موافقت کوئی معاشره کنه دی ملکون دی جلی داخل کرائی بود دلت در ما شاء الله تبارک الله الحمدلله سبحان الله او دیا کس مٹھے کی جب بانے عام شی یال تا کیلے کی مڑکو ہے ماشاءاللہ وہ زمان نظر لگی نا ماشاءاللہ دیسے ہوئے وہ اب بلکہ پدی خب کی اجتجا تو ہے جی برکت دعا ہو رہا ہوگا ویزتا تو لی سنہر کارا چیچا تو ہے الحمدللہ وہ ہے یا منگ دی غریب ہے تو گروہ حالات تو گروہ تو الحمدللہ وہ ہے نو دی خلق و حال بانے بس اللہ سرحم کی جغب آغشتن امتون بان الحمدللہ نوی کل یوم تطلعو فیه الشمس دا صدقت تابانی ہر ورز لازمی گی چکل انور چکل انور روکی چی اسی وفائدہ باتا ذکر کر پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی مویلے شو چی روز آنا لنور صلی اللہ علیہ وسلم سبومی و اللہ اچھتنے میں تستوری مجھے نا دا خوبت ہے ورز نور راکتو سر شروع کی کہ سار راکتو سر بولی نور ذکر کے سار شو قیمت لڑے مستور لگا نور بنا نو صحیح شو دا لیکن بلزی کی دا خبر ذکر کی دیش دلتا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہ دیسی ویلہ چی روز آنے دیسی بغیر دی نور ذکر کولو نم دانے مات نوری بلی ذکر کولو گورا صحیح شو خوچی ویلہ کل لے ہوں خبر نا پورا کیا کنمگڑی بھوئے پورا کیا دا تتداوي والله أعلم چه ما زيج درس راتم ما كتاب متعلقه دا خبرم ياسي زين ترالا ماي داو ملگرو تبينو الله أعلم ديسي پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا نور پا دي ذكر كي ويسنگ چه دا نور روخطو دا ورز روخانا کرگانا تا پا دي صدقو ورکولو سر دا خبل دين او دا ورز او دا زل روخانا کرگانا نور چلو خطو عرصے روخانہ کل گنا تچی دا دری سوش پیتا صدقی ورکی مستا دین جون ایمان زلو ہر سدی روخانہ شو او زکی زب بار باروین پا دین بانی پویدا دا اللہ را توفیق نبات سکواری سرب کوشی تیز دیمان دیر ملگری خک کوشش کے من پسرائشی تب اس کی پا تیلیفون بانے لگا بانے دیر کوشش کو مسئلہ نہیں ہے نہ صرف کوشش ہوں نہیں ہے کوشش کے دا اللہ توفیق دا ہو اولانی خبر دا اخلاص دا گئی نبات کوشش او تیز دماغ او دماغ سن تیزی بعدا مسئلہ عبادات و سرع یوا او دویم چی سن رو استعمالی بارک اللہ فی مجیتا با تیلی کی بن یخودی او سری بید مزدوری او دا کار دا پار استعمالی دا بستیش تو بیل اگر والا با دین کی استعمال کی جی پتے ہو لے دا علماء چی سمر تیر شیوی دی امت تا سمر چی وستی دوی از اون با دماغ کسا فرق شتی کتا اوی کتا وست پنی نجو بشیر اوی استعمال کریو
چې کله سړی د دماغ استعمالوي کنه او کوشش ورسره وي. الله اکبر. دزه نه منم چې یو سړی دې الله توفیق ورکړي او دې دې مخلص وي او دې دې کوشش کوي او دې دې دماغ استعمالوي او دته دې مثلا نه دي. دزه نه منم. منم نه بالکل. چې چاته نه دی یاد او نه دی پوه په دې څلورو خبرو کې یوه ده، یا خو الله تربکه توفیق نشته، یا اخلاص نشته، یا کوشش نشته، او یا چې تش کوشش کوي هغه ذهن صحیح ځای کې نه استعمالېږي کوم ځای کې استعمالول پکار دي. نو الله اعلم دلته دا وجه کیدی شي چې څنګه چې د ورځې رڼا شوه دا شان د خپل زړه رڼا کا په دې دیندارۍ سره. بله خبره پکې دا ده چې دا نوري په دې ذکر کو اشاره دی تا چې اے د الله بنده ته هم عبادت د ورځې د اولنۍ سینه شروع کا. لکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی چې ویل چې هر ورځ پتا صدقه ده. خبره پوره وه خو تا ته دې سي وي هر ورځ چې نور راخیږي پتا قرض دی. نو شروع د دقه وخت نه وکړه کوم ټیم کې چې نور راخیږي. یو ښایسته دلیل به ما ذکر کوم په دې حساب ذهن کې وایي کنه وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سے تو پوچھ کو اعمال مبارک چے من اصبح منکم اليوم صائما. نے یاد تست من اصبح منکم اليوم صائما دا کم درس کی حدیث میں ویل ہا ہوش ہوئی تا جو کینن چا روجے نہیں ویل سار کڑے دی سری روجے دا حدیث میں کم درس کی ویل. سبحان اللہ تا جوڑے تکڑے چې دا دی د جوش وي. ابو بکر صدیق ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم من اصبح منکم تاسو کې چا سحر کړی په دې حال کې مړه دا چې شروع د ورځې دا ولې نه وکا. نو ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دې نور دا راحت ذکر کوي او سبحان الله د ورځې دا ولې چې شروع کې نو فائدہ به سي دا خو سیدا خو مونږ بیان کړ دا هم یو فایده ده. ټول ورځ بری تیر شي یو غټه فایده نه. تاسو ټول چې کوم خبرې کوي دا صحیح دي. دا دي کشتی دا خو یو ورځ ذکر کړ ټول ورځ بری عبادت کړ دا ورځ دا اول نه شروع کی څه فایده. نو چې وروسته کله کمزوری شي بیا پرېږدي ټول د یوې خبرې خوا کې تاوی را تاوی صحیح دي. ستاسو ټولو دا خبرې زما په سر سترګو نور دنیوی کارونه ته ستاسو ته غم نه فائده ده. دا وی دا ول ورځې نه شروع که ځکه چې درې سوه شپېته صدقې ورکول ایز آسان کار نه دی. نو چې دا ول ورځې نه شروع کې نو ورځ د ختمېدو پورې به کار آسان کړی یا به ختم کړی. او سبحان الله چې یو سړی بالکل څه نشي کولی د الله دې پراخ رحمت ته ګوره. یو حدیث کې راځي په صحیح مسلم کې دی ویجزئ من ذلک رکعتان یرکعهما من الضحى. که هیڅ هم نشي کولی دوه رکعته صلاة الضحى وکړه درې سوه شپېته صدقې ورکړه. نو اوس نور الله کوم اسانتیا راولي بله خاص یو سوال درنه بل وکړه. زه ګوره سوالونه ډېر کوم چې ستاسو له دماغ لږ وچلېږي دې دپاره نه کوم چې ماته مسله نه ده معلومه او تاسو راته وښایې. لکه بعض د ملګري ګبراهټ کېږي چې جواب کې دي زما خطای نه زه تا نه تپوس په دې نه کوم چې ماته دا مسله وښایه ماته نه ده یاده. ماته یاده ده الحمدلله خو زه یم چې ته تکړه شي غلطه ووایه زه به دې صحیح کړم. درې سوه شپېته صدقې په جوړونو باندې دي اخو صحیح شوه
که چه مال دریس و شپیته روپی دیور کرده ریالون دیور کرده دالری دیور کرده خبر ختم شد. لا اله الا الله سبحان الله ذکر امر بالمعروف نهی عن المنکر تو دا خو صحیح ده. د دوه رکعته څنګه دریس و شپیته صدقې زی نیسي؟ بارک الله فیک. هر جوړ پکې حرکت کوي ذکر دادگی زیرش. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اولنے عمل سے ذکر کردے تعدل بین اثنین صدقہ دا دو بمنس کی روغ راولا دا صدق صدقہ دا شروع دا منزل کردے دا ذکرنا روجینا دا بل عبادتنا نا اولی دو کسان منس کی جوڑ راو سدین شروع کردے نه نه روزی ولی نذیکر که ولا حجی ولی نذیکر که و منزی ولی نذیکر که داشت سعیش و پنتا تو سر دهی ولی منزی که مرد جولی است مال حج کی میست مال پر طول عبادتونه که دت وحید دباد وچت عبادت منزی جواب دا دے او صحیح و فضیلت تا اشارت ازا کہ ہم گوئی چیدہ فضیلتی اولی ورکڑے جواب دا دے یو عمل آگا دے چی صرف تعالی فائدہ در کئی یو عمل آگا دے چی تعالی بلن فائدہ ورکئی نو دیکی دو طرفونو تنا بلکہ دریو تا فائدہ دا نو زکر دا عمل پا ورکیا ستا با کم فائدہ دا او دا چی دو دے اوبا سوران دے دوی با کم فائدہ دا ذكر عمل لكن ما كيش أو ده من أفضل القربات غور عبادتنا كيو عبادة ده جتر دو مسلمان وبمسكي وبراوي